بي سي ال كبي اس ال بي سي ال بي سي ال دي مطلب سره مطلب بي نسر ازي سي نسر ازي ال نسر بي نا پشاور رازي او سي نا خبر نه ما تاونه کرکٹ کرکٹ دس پشاور کرکٹ ها پشاور کرکٹ لووا بي سي ال پشاور کرکٹ لووا ها پشاور کرکٹ لووا بي سي ال کبي اس ال ما په خیال بي سي بي سي ال ده دا څه مطلب دی پاکستان سپر پاور ده که څه اوس دا کوم میچونه شروع دي د دې نوم سره د دې نوم خو بي سي ال ده به شي بي سي ال ده بي سي ال او مې بي سي ال او بي سي ال څه شي بي سي ال بي سي ال بي سي ال بي سي ال ها بي سي ال ما په خیال بي سي بي سي ال ده د نوم خو جی پی سی ال آی تھنگ او زرا تو د پی سی ال مطلب څه دی لوبا څه شي لوبا کیا بات ہے سر کیا بات ہے سر څه سوي زما له خوشتنه راځي نو او کنه پی سی ال مطلب دا د امریکا توبه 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 تھارا مو خراب کر لیا پی سی ال مطلب دا دی بس لگا دا په دغه مرګ په باندې کوم میچونه کیږي نه لکه کرکټ مطلب دا چې خپل مان کې سمینه زهارو غنه ارے کہنا کیا چاہتے ہو خپل مین محبه سدا کرکټ والو به مدا پاکستان کوم سوبي دا میچره دي نو ال در مطلب نه مونږ نه پوي سي تاسو څه مطلب پی اس ال پی اس ال مطلب دا سرجي چې دا په ملک کې وی دا صبح صبح میچنه وی او دا ابے جلدی بول کل صبح پنویل نکلنا ہے تسوي سو مطلب ده بي اس ال يا ولد قطر اشترات ها دي مطلب گیم ده کنا گیم چې کوم ده یو امن راوستل دي امن د پاره چې کوم ده چې یو ملک کیږي کنا هغه کې امن راځي پیښې نو داغه د پاره په دې باز ملکونه دي پاغو کې نه کیږي نو هغه کې چې کوم ده هغه انقلاب دی پیښې په کوم ملک کې نه کیږي هغه انقلاب دی پیښې ارے کہنا کیا چاہتے ہو نو چې په کوم ملک باندې وشي نو هغه د امن د جنډه وخی چې دا کې امن دی به شو مطلب دا چې په کوم کوم ځای کې امن نشه نو هغه د پی سی ال شروع هغه د پی سی ال شروع مطلب کرکټ د نور څه دی پی سی ال مطلب څه دی پی سی ال لکه پی اس ال پی سی ال دی پی سی ال دی مطلب څه دی مطلب پی نه سره راځي سی نه سره راځي ال نه سره راځي پی نه پشاور راځي صحیح او سی نه خبر نه ما تا باندې کرکټ کرکٹ دس پشاور کرکٹ ہاں پشاور کرکٹ اول ایل نہ ایل نہ نہیں پاور لوبا لوبا پشاور کرکٹ لوبا ہاں پشاور کرکٹ لوبا او کزے تے صحیح گما نو بیا تا سی رات صحیح گئی پاکستان سپر پاور دے کچھ ہے پاکستان سپر لیگ پاکستان سپر لیگ تا وسوچ پی سی ایل لیکن پی سی پہ کیسا مطلب کرکٹ پاکستان پاکستان سپر کرکٹ ایل پہ کیسا شو مڑا بسا پہ کتا والا گا تا جو پہ کیسا ہے پی سی ایل لگا پی ایس ایل بچے دسو جواب پھر کرم دے ٹھیک صحیح ہے کم کم ٹیموں نے یو پہ کے انگلینڈ ہے یو پہ کے آسٹریلیا ہے یو پہ کے ساؤتھ افریقہ ہے یو پہ کے بل پہ کے کم زید ہے افغانستان ہے اپ پی سی ایل کے او دا پی سی ایل او درا دا وے جی دا پی ایس ایل دے کے پی سی ایل پی سی ایل دے نا پی ایس ایل لا زکه مال دله په ټي وي کې پي اس ال تا غلط کړم زه څنګه غلط کوم بھائی دا ما باندې و دې پي اس ال مطلب سره پي اس ال پي نه پشاور راځي اس نه سو باړې نه نه سو باړه کو نه راځي پي اس ال دا مطلب دی پاکستان سپر لیگ دا په بس ملک دنه دنه کیږي بهر ملکونه کې لړۍ هم پکې راغواړي خپل خپل ټیمونه بس دي بیا موږ دغه څومره ټیمونه څومره دي دغه شپږ ټیمونه دي دا کراچي ملتان او کویټه دا په کوم ملک راځي دا پاکستان کې راځي نو پی نه سره پاکستان اس نه سره اس نه پاکستان سپر لیگ سپر لیگ او اوس ټیک شو کې تاسو یو
بس تاسو صحیح صحیح دی یا سشه دی پی ایس ایل تاسو ورته کنفرم کی کنه دا پی ایس ایل دی پاکستان کرکٹ پاکستان سپر لیگ تاسو وایې کنه پی سی ایل دا پی ایس ایل دی دا پی ایس ایل دی ټیک می ګور دا کتون کو بومبانه تیار شه امید لرم دا ویډیو ساسو ډیر زیاته خوښه شوی کدا ویډیو ساسو خوښه شوی دا ویډیو لایک کئ شیر کئ او د سینور ویډیوز کتو دا بار زموږ چینل سوشل میډیا سبسکرایب کئ السلام علیکم